زما نن ډېر خواږه مېلمانه راغلي دي او په کوم ورځ باندې چې زموږ ماهانه درس و هغې کې هم تاسو ته ما ذکر کړی و چې چاینا ته موږ کوم وفد تللی و نو هغه وفد ملګري چې وو نو تاسو ته ما ویلي وو چې د مختلفو جماعتونو وهغه ملګرتیا داسې وه چې داسې ملګرتیا د وروڼو او د نږدې خلکو هم دی ګوره خوږه ملګرتیا وه او هر یو به کوشش کو چې بل ملګری په کور کې مخکې کړي هر یو به دا مینه کوله چې زه د بل خدمت وکړم او ټولو زما زه په ټولو کې کمزور یم او زما به ټولو ډېر خیال ساته خو ما به دا کوشش کو چې زه د دوی خیال ډېر وساتم زموږ ډېره ښکلې ملګرتیا وه په هغې کې زموږ د قاضي حسین احمد رحمه الله برخوردار آصف لقمان صاحب چې دا د جماعت اسلامي د خارجه امورو سفیر دی مولانا فاضل علي صاحب چې د جمعیت علماء اسلام ای ګروپ نائب امیر دی او ډاکټر تحمید جان صاحب چې دا زموږ ډېر خوږ او ښه نږدې ملګری دی مولانا راشد الحق صاحب چې د مولانا سمیع الحق شهید رحمت الله علیه برخوردار دی ورسره مولانا یوسف شاه صاحب چې دا د جمعیت علماء اسلام سین ګروپ جنرال سیکرټري دی او د هغې په وخت کې ومه او ډاکټر عطاالرحمن صاحب د مردان چې د حضرت مولانا ګلرحمان صاحب برخوردار دی دا زموږ یو وفد و په دې کې موږ سره د اسلامي نظریاتي کونسل چیرمین ډاکټر قبله حیات صاحب هغه مو او بېګا هغې باندې هیزه راغلی وه او د هغې د وجې نه هغې پاتې شو او زموږ مولانا حافظ الحق صاحب چې زموږ د مولانا سمیع الحق صاحب شهید برخوردار دی نو دې پکې ما خصوصي راوغوښته چې تم د موږ د دې ملګرو سره یو د مشرت ملګرتیا وکړي نو زموږ مفتي صاحب په تاسو په خپله باندې پېژنئ زموږ مفتي اعظم مفتي سراج الدین صاحب او موږ له چې چا دا ټول پروګرام جوړ کړی او انتظام یې کړی او دا ټول تکلیف یې په سر اوچت کړی او هلته یې موږ له خدمت به هم کو منډې به هم والې او مضمونونه به هم لیکله او ډېر محنت یې کو نو هغه زموږ اسرار مدني صاحب چې هغه سر ته ناست دی او دی همیشه دغسې ځان ګوټ کي وروستو کي ځان خو د کار سره هم دا کوو چې موږ ټولې په کار اخته کړي وو اول کې موږ ارام ته نه پرېښودي بس منډه به وه یو خوا او بل خوا ورسره اخوا دا د مولانا فاضل علي صاحب زوی دی محبوب او زموږ ډېر کشر دی او ډېر مینهدار دی نو دې ټولو ته ما ویلي وو چې دوی مې وایي دې ټولو ته ما ویلي چې تاسو به راځئ او هسې به یو ځای بیا کېږو زموږ ډېره خوږه ملګرتیا وه نو ما چې دا ملګرتیا زموږ د یو بل نه هېره نه شي نن ما دوی ته دعوت ورکړی و راغلي وو ما خو دوی به مخکې سب کې مونځ ته ودرېږي سني مې رالېږلی خو دی خو ټول عمر کار له ټېلکا قرآنان دې کړ نو ما دوی به مخکې سب کې ودرېږي بیا به خو که اوس زه دعوت ورکوم یو یو لا نو کېدای شي وخت پې ډېر ولګي خبرې به خامخا بیا اوږدې کېږي تاسو یو تن خوښ کړئ چې هسې د طالبانو ته یو 2 منټه یو څو خبرې نو زما په خیال مولانا عبدالحق صاحب دې وکړي او مولانا فاضل علي صاحب دې وکړي نو دا به پوره وي اما بعد انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون ډېر زیات عزتمندو علماء کرام طلباء کرام حفاظ کرام زه د حضرت العلامه مولانا محمد طیب صاحب
دامت برکاتم شکریہ ادا کوم چې هغوی موږ دا ټول احباب دوستان او د علمي او د روحاني او دینی جماعتونو د خانوادو د مشران کشران ټول د خپل ادارې ته د خپلې ډېرې درنې مدرسې ته او د مرکزي جامع مسجد خپل کور ته موږ راوبللو. زمونږ خدای سره ډېر زاړه د محبت او د دین او د اسلام او د شریعت او د قرآن هغه رشته ده. زمونږ والد صاحب شهید قائد جمعیت حضرت مولانا سمیع الحق صاحب شهید دوی سره ډېر لوی د زړه تعلق و. همیشه به دویم حقاني کوري ته او کور ته تلل راتلل. والد صاحب هم په هره موقع دوی ته لکه ضرور غوندې کتل او ما ډېر نږدونه دوی کتلي وو چې د مولانا صاحب شهید سره زم لکه د زامنو د وروڼو د بچیانو غوندې تعلق او د دوستانو غوندې او ډېر د دوی به هغې په کور کې به د دوی ډېر په درناوي ذکر کولو او دغه احترام محبت الحمدلله ورو زمونږ ټوله خطه کې خور شو او د زړونو نه هغه د لیمو تریخوالی کم شلو ووتلو تقریبا. دا د حضرت مولانا طیب صاحب هغه اعلی اخلاق دي او زمونږ د علماء کرامو هغه دوی سره نزدوکت او د دوی مونږ ته نزدوکت چې بهر د اسلام او د پاکستان دشمنان دا غواړي چې دا اهلیان اسلام په مختلف ګروپونو او ډلو کې داسې تقسیم کړي چې یو بل سره محبت پاتې نشي، قوت هغه رشته او د اسلام تبلیغ او درس و تدریس مخکې لاړ نشي. نو الحمدلله هغوی په خپل سازش کې ناکام دي، خاک و خاشاک دي. هغوی چې څومره زمونږ د خلکو د بیلتون کوشش کوي نو موږ انشاءالله په خپل عقل و فهم د رسول الله صلی الله علیه وسلم د تعلیماتو د قرآن د تعلیماتو په رڼا کې یو بل سره قوت محبت اتفاق اتحاد دی وخت کې د امت مسلمه ته په دې نړۍ ته پاکستان ته ډېر ضروري دی. د مدارسو د خانقاهونو د مساجدو او د دینی حلقو یو بل ته قرب هم دې وخت کې دویم چې ډېر لوی ضروري کار دی. څنګه حقانیه علماء دیوبند اهل سنت والجماعه بریلویان دي اهل حدیث دي شیعه دي سني دي مختلف طبقات دي په دې ملک کې هندوان او سکان هم شته خو چا د خپل کار منې کړي نه دي. دا د الله او رسول تعلیمات دي چې ستا په اسلامي سټیټ کې مشرانو بزرگانو میں خبر کولا چې اپنا مسلک چھوڑو نہیں دوسرے کے مسلک کو چھیڑو نہیں. پتی بنیاد باندې زموږ ملک کې دا ټول مکاتب فکر د اسلام د مضبوطوالي لپاره د پاکستان د مضبوطوالي لپاره په دې یو واحد ایجنډا باندې متفق متحد کېدی شي. ونن چې کوم پاکستان کوم بهور کې دی کوم حالات کې دی موږ علما طلبا وفاد د تفسیر قرآن چې دلته نه په درګاهو لګاو د دې والد سے نور الله برکتو د زمانې نه را شروع دی او زموږ د پښتنو خطاب په تفسیر قرآن باندې بالکل رنگ و او هر طرف ته قرآن ولولي تر افغانستان او قبایل او ټرایبل او په هر ځای کې څنګه چې د پنځپیر دغسې د حقاني او د نورو په ټوله خطه کې دا درس و تدریس خور دی. دغه هغه خلک وو چې هغوی روس ته ماتې ورکړو، دغه خلک وو چې امریکې ته ماتې ورکړو او نن الحمدلله په خطه کې په ګاونډ کې ستاسو زموږ شاګردانو اسلامي حکومتونه اسلامي ریاستونه جوړ کړل. الله دې وکړي چې پاکستان سره متفق او متحد وي، محبت او قوت زیات شي. میز کې کوم تریخوالی او بعضې چې هغه خلک خدای پاک فنا کړي. زه د چین هغه ټول وفد یو ځل بیا مبارکباد ورکوم، شکریه ادا کوم چې دوی ډېر ښه دوره وکړه. د مولانا اسرار مدني صاحب په دغه مولانا یوسف شاه صاحب مولانا زما ګران ورور مولانا حافظ راشد الحق صاحب او تامر جان صاحب حضرت مولانا فضل علي حقاني صاحب دامت برکاتهم ستاسو سره لنډ نظر ووایي. زمونږ د حضرت یادګار اسلاف حضرت قاضي حسین احمد صاحب نور الله برکتو برخوردار زما ګران ورور حضرت جناب قاضي لقمان صاحب تشریف فرمایي د جماعت اسلامي. زما ګران ورور جناب مولانا ډاکټر عطا الرحمان صاحب موجود دي چې ما او د
په قومي اسمبلی کې په 2002 تر 7 پورې ډېر د خپل خلکو د پلار نیکه د مولانا عبدالحق صاحب مولانا نصیب الحق صاحب او دوی د خپل والد صاحب د مولانا ګل رحمان صاحب هغه مشن د اسلام او قرآن اوچت کړی و او د پرویز مشرف صاحب په دور کې به پورا اسلامي قوانینو ته جدوجہد کړی و. بیا د خدای داسې وختونه راولي چې علما اسلامي دیني حلقې ټول یو شي، وړې وړې خبرې اختلافات ټول ختم کړو او مخکې امت کې د درو سوچو کو په دنیا کې د اسلام او د قرآن دا بیرغ همیشه لپاره پورته ودا کو. هغې کې د مولانا طیب صاحب هم پشبیر د دوی ډېر لوی خدمات دي او جاري ساري دي. همیشه والد صاحب شهید د دې تقریباتو ته راتلو او تفسیر قرآن درس کې به دوی سره شریکېدو، آخري درسونه به یې ورکول، خطابات. انشاءالله موږ هم دا سلسله جاري ساري ساتو. دوی به مکاني ته علماء دیوبند ټول اهل سنت والجماعت ته ځي راځي او موږ هم د دوی ټولو کوم ځایونو ته دوی وایي هغه ځایونو ته ورځو او د حق اواز به انشاءالله د اسلام او د پاکستان مضبوطوالي ته ورکوو. زه پاک چې دوستي زنده‌باد هغه یو آسان قدم و چې زموږ د پاکستان علماو دیني مدرسو او د اسلامي جماعتونو په اتفاق رایې سره لاړل. چین کې ډېر ښه پیغام مسلمانانو ته ورکړو، د چین حکومت ته پیغام ورکړو چې نه موږ دهشتګرد یو نه انتها پسند یو بلکې موږ د دوستۍ قایل یو. تاسو د مسلمانانو سره په خپل ملک کې نور خواږه شئ نو موږ به سره نور سفارتي او دغه تعلقات انشاءالله د پاکستان د خوا نور انشاءالله خواږي. وصلی الله تعالی علی خیر.